په پیښور کې د وزیر اعلی محمود خان او د هغه کابینې غړو وفاقي وزیر فواد چودري سره ملاقات یو ویډیو مخې ته راغلی ده چې پکې وزیر اعلی د چا په وهلو فواد چودري ته شاباسي وایي. نور وزیران هم په دې خبرو کې برخه واخلي. ویډیو کې وزیر اعلی فواد چودري ته نور سوای راضي چې ګورو. मैंने उसे कहा ना, तुम्हारा अपना कोई घर बार है।